بسم الله الرحمن الرحیم ټولو افغانانو ورونو ته سلامونه احترامات ملګرو لکه څنګه تاسو معلومه ده نن د سین صوبایي اسمبلی مخامخ د مرکزی پرلت اتلسمه ورځ ده د دغه پرلت په حمایت کې د پښتون تحفظ مومنت مرکزی اعلامیه مطابق د دلته په مختلف ښارونو کې احتجاجونه اعلان شول اغا وهم شول د دې سره سم په ډایسپورا کې په د مارچ په 15 نیټه په جرمنی ښار کې الته فرانکفورت ښار د مرکزی استیشن په خوا کې یو لایون کې جی ورسره د مارچ په 1 نیټه په جنیوا کې لاریون کې جی ورسره د مارچ په 13 نیټه په بلجیم کې لاریون کې چې هغه نه پس لانګ مارچ دوی کوي نو الته په یورپ کې مشت ټولو افغانانو ورونو څخه او سره د خوندو څخه خاص کو چې دوی په دغه لاریونو کې ګډون وکړي د خپل کام د خصباون د پاره دوی په دې کې خپل یا شرکت یقیني کړي دا به د کام د پاره د یو خصباون د پاره یو خزر ثابت شي نو موږ دوی ته په پښتنامینه او په ننګ افغاني دغه بلنه ورکو چې دوی په دې کې زموږ سره ګډون وکړي مننه